دي چې مونږ هغه عبادت ته چې دا په یو حال کې هم نه معاف کیږي. الا چې کله بدن دې بالکل شکست ومني، بدن بالکل وایي چې نور ماکې طاقت نشتی، مونږ جومات کې اله پرېښودی شي هم معاف کېدلی نشتی. ګورې بدن کې دې طاقت نه و مونږ به کې، خو صرف جومات ته راوتلو ته معاف کېږي، مونږ معاف کېدلی نشتی. مونږ نه به اله دمه کېږي چې سر یې د بدن نه ووت، او یا دې عقل کار پرېږدي. یو سړی دې لیونی شو، یو سړی دې بیهوش پروت دی کوما کې دی، یو سړی مړ شو، مونږ ختم شو. د دین علاوه داسې څه عذر نشتی چې څوک بیان کړي چې دې حالت کې مونږ پرېښودی شي. وایي کېناستی نشم، ودرېدی نشم، کېنه کېناستی نشم، پرېوځه. بدن مې وایي بالکل نه خوځي، د بدن یوه سم نه خوځي، صرف زړه کار کوي. د زړه په ارادې سره مونځ کوه، د مونځ معاف کېدی نشتی. د تورو په سورو کې چې مونځ نه دی معاف شوی که نه، نو بل په یوځي کې مونځ نه معاف کېږي. په سر مې بوجو، دا مې عذر دی نن سبا، په سر مې بوجو، کار لتلم ډیوټۍ له وختي ځم، د ډیوټۍ نه ناوخته رالم، بدن را باندې درون درونو، بچو سره ناسوم، میلمنو سره ناسوم، د عذرونه د قیامت په ورځ ګوره یو هم نه قبلېږي. دا زموږ خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند په آخرنۍ ورځو کې منزله به راوتو، خو چې کله پې دا بیماري ډېره زیاته شو. روایت کې راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې، د حدیث سید عائشه رضی الله عنها ويثقل النبي صلى الله عليه وسلم وجعه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه باندې د بیماري ډېره درنه شوه، او د هغه بوج د لاسه او د هغه درنوالي د لاسه ډېر زیات کمزوری شوې. وایي چې اصل الناس د مانځه ټیمو، وایي خلکو مونځ کړی دی که نه؟ وایي موږ ورته وایي چې لا هم ينتظرونک یا رسول الله. نه نه یا رسول الله، وایي ستاسو انتظار دی، انتظار کوي ناستی. وی زما د پاره په دې خانک کې اوبه واچولې، خانک کې اوبه واچولې. دې ته وایي د مانځه سره شوق. یو انسان د مرګ په بیماری کې دی، او سخته پې داسې ده لکه په دوو کسانو کې. وی ماله په دې خانک کې اوبه واچوي، ا خانک کې ولی اوبه واچولې، غسل یې وکړو چې لږ تازه شم او دې منزله وځم. فذهب لینو، نو دې وایي چې لامبل نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پاسېدو کوشش وکړو، فاغمی علیه، بهوشه شو. ثم افاق، دغه شان بهوشه پروت و، څه وخت بعد بیا راپاسېد د هوش نه، هوش کې راغی. اصل الناس دا سوچ، خلکو مونځ کړی دی که نه؟ دا د مؤمن سوچ دی، مونږ شوی دی که نه؟ خلکو کړی دی که نه؟ عمر بن خطاب رضی الله عنه په چړو باندې داسې والی شوی دی چې بدن یې سوری شوی دی، چې ملګرو ولس دوای ورکوله به دې په خېټه وته. چې کله هوش کې راغی، یو رکات یې کړی، دویم پاتې و. وایي هغه دویم رکات خلکو کړی دی که نه؟ وایي امیر المؤمنین خلکو کړی، تاسو پاتې یې. هغه دویم رکات په هغه حال کې پوره کړو، مونږ شوی دی او که نه؟ یو روایت کې راځي چې کله دا مؤمن قبر کې کېښودی شي او حساب کتاب ورسره وشي، نو وایي دی دا نور ویني لکه ډوبېږي چې دا ورته یو منظر وښویي شي، نور ډوبېږي. نو وایي دی هغه ملایکو ته وایي، وایي مالک پرېږدی لږ، زما نه د مازدیګر د منځه دا ټیم ځي، زه مونځ وکړم بیا راځم، خو ما نه د مازدیګر د منځه دا ټیم ځي، نور چې ډوب شي ټیم ختمېږي. دا د مؤمن سوچ دی، په دنیا کې هم په قبر کې هم، زما نه د منځه ټیم ځي، زما نه د منځه وخت ځي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم
چی پوش کی راگئی وی اصل الناس خلق منز کرے لا هم ینتظرون کہ یا رسول اللہ اوہ تات تناس تھی استاسو انتظار تھی وی ادعو لی الماء فی المخضب دی خانک تنوری او باوروا چوئی اخانک کی کین استو غسلیوکو ثم ذهب لی نوع فوغمی آلی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کوشش کو جی رپاسی فوغمی آلی بیا بے ہوشش چی کل رپاسی دو ہوش کرا گئی وی اصل الناس خلقو منسکر دیکھنا وی لا هم ینتظرونکا یا رسول اللہ وی توست انتظار کی ودعو لی الماء فی المخضب بدی خانک کی نوری اوبروا چوئی نو خانک کی کینا سبیہ غسلوکو فذہب لینو فاغمی آلی پاسیدو کوششی بیوکو بیر اولیدو بیوشش چکل ہوش کرا گئے اصل الناس خلقو مسکڑ دیکھنا وی منگو تیچ لا ہم ینتظرونکا یا رسول اللہ اگو استاسو انتظار کیا یا رسول اللہ عائشہ رضی اللہ عنہ وی والناس عکوف فی المسجد ينتظرون النبي صلى الله عليه وسلم او خلق بجمعات كي بانتظار دي طول ناس دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دراوتو انتظار كي فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم الى ابي بكر الصديق رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم بس يوكسر آگا روایت كرازي فأتاه الرسول او امام ابن حجر رحمه الله وي ويدلت مراد بلال بن رباح بلال بیا راگا اگر وقت پر وقت سر راک کار رکھو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سآلاتو کلے منزل روزی کنا چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پزان طاقت ونلی دو او دری پیری بہوششو دری پیری غسلو بلال رضی اللہ عنہ راگا وی رسول اللہ خلق پر انتظار دی وی سیدہ ابو بکر صدیق تو وہ ہے چی زمان پر زیمونس پڑا ہوگی ابو بکر صدیق تو وہ ہے چی ورمخ کش او داد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ شرف تے او سا شرف او عزت تے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی جوندے او اگر امامتی کئی او پا دی کی اشارہ دی طرف تا چی اے خلقو کزر دی دنیا نلارشم نو زمان بعد مشر اغم دا دے تم چی پا دی منزکی مخی کی